قرآن پاک شاء اللہ یہی یا ایوہ الذین اے آنکا سنے آمنو تسی مانو وڑی دا اوفو تسی پیرا کئی بالعقود وعدے اخپلے وعدی پیرا کئی بلد انشاءاللہ فرمائیلی دی وَعَوْفُوا بِالْعَهْدَ تُسِ وعدی پیرا کئی ان العهد کان مسئولا زبد وعدے خام خاز پشتنا کا تسینا چکی ما وعدہ میں کری دے بے خام خا پشتنا کا قدموی دت منے میج دے پیغمبر علیہ السلام دے حدیث توقسی دے پیغمبر علیہ السلام یا فرمیلی دی آیت المنافق سلاسن منافق دری علاماتی پا دری علاماتی شی اول آغا پا دری علاماتی شی اول اذا حدثا کذبا کلچ خبر کو دروی گئی دا سڑی منافق تا بیا پیغمبر علیہ السلام یہی وعدہ وعدہ اخلفا کلچ وعدہ کو ودخل فرضی کو درامی ذکر کرائی دا وَإِذَا تُؤْمِنْ خَانَا کلچ امناتا سکویر کو پاس خیانت کو کمیج وقتی چی پیغمبر علیہ السلام دے وعدے سمر خیال کرائی دا سمر خیال یہ ستلائی دا ایوا مقام دی پیغمبر علیہ السلام دی وکا سرا سودو اکڑا چکلا سودوی وکڑا نو آغا سن سری پئی پا مقام دی ویرکڑی جکی میں وینا ایکاس پیغمبر علیہ السلام تو فرمیل چی یا رسول اللہ نارا پیسے بھی دو ترور سوا وعدہ وکڑا تے انتظار کا زیر اڑا نو آغا چکلا آغا کاس لڑو پیغمبر علیہ السلام آغا دی کئی انتظار ویتا کو دریش پہ دری ورز انتظار وکڑو خواہ دری ورزن بعد چکلا رغلو پیغمبر علیہ السلام یہ وقتلو چو منا خبر اب یہ روا نبی علیہ السلام تو جمتا دل تکلیف رسولو دو کہ وقت انتظار کا پیغمبر علیہ السلام پا آغاز زائی بوندی ویتا ویلوڑو درائی ورزے بعد چه سریتا خبره ویر پزرشوا روغلو پیغمبر علیہ السلام تو چی دو کہ وقت نا چکیم تلوڑی دے انتظار کا دمویدت من نن میجا وعدہ کی نن میج کاروبار شی ملگری بل ملگری تا وعدہ وکو وعدہ بالکل گناہ ہے سا گناہ نہ گنی چاہے مدد پا گناہ مندے لگیاں وعدہ خلاف فرضی سرنگی کا خو پیغمبر علیہ السلام درائی ورید داغا دکا انتظار وکڑو پلن معمول عبادات کی اتبر نلوڑو بیا بی رغلو بی دردو آغا دکا انتظار کڑو درائی ورید عبادت رغلو بیتا اے پیغمبر علیہ السلام دم را خیال دے وعدے سو تلائی دا بلکہ ایوا مشہور واقعہ چی صلح خودبیہ دا ایوا صلح شویہ وا دی پیغمبر علیہ السلام سرا دی صحابہ دی مکی مشرکین سرا چی پیغمبر علیہ السلام ایسل خطبیه په مقام باندې پاغه شدیر شرایط لیکلی وی یو شر دغه وو چې پیغمبر علیه السلام خو مکه نه هجرت کړی او مدینه منوره ته نو هغه ځکه دی بیا رغل مکه ته لل نو پمیان شي صلحی خطبیه په مقام باندې ایوا صلح وشوا فیصله وشوا معاهده سره وکړه پا معاهده شي وا داغا وا چې پیغمبر علیہ السلام ته دا ولی کا دا خبره ولی کا کچری اے تو سنا سیک روشی مسلمون نا کافر شي می به تو ته نظر کوي او کچری دی میجنا د ماکینا یو سړی تو ته دیر شي مدینه منوره ته دیر شي او ته باندې ایمان وروړي ته به میشته د کاز بیا واپس راکوي
اگر که دا فیصله سخته غوندې دو خو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام حالات ته قتل مسلمان ډیر کام وی کافر ډیر وی نو پاغه ټیم باندې په داغه صلح خطبیه په مقام باندې دا صلح پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام مکه مشرکین سره ومنل چې صحیح درغه دو چې مناسک دیر شي متعمرو کوا وکاتونه متسک رول المسلمون شو زوی بیا ته در کما نو په هغه مقام باندې چې کله داغه صلح وشوا په داغه شی یو صحابي دا نو هغه مکه نه هجرت وکړو مدینه منوره ته ځون ورسولو هغه صحابي قبیله والا د ایمان په سر باندې چې دا ایمان یې وړی دا مسلمان دا آی بند کړایو لوی تکلیفینه په تیراول ظلم په تیراولو آخري په کومه طریقه باندې و خلوص شو او پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ته ورسېدلو چې نبی علیه الصلاۃ والسلام ته ورسېدلو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام دته چې ځون ورسو واپس مخ معاهده کړی دو مخ دا وعده کړی دو کافر سره مشرکین سره چې دینه سیک میشته روشي میش به ورکوي ته واپس لوټ شه نو هغه واپس ورغلو مدینه منوره نه ورغلو راون کړه دا بیا په یو ځای شي مکه ته نه لړو بل دې شي هغه ځکای پناه یو خوستا او ورسره نه ملګری اځوته دل نو پاغه ټیم باندې کیم صحابه پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ته ورغلی دي پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام واپس ور وستلی چې دا رخلی دا مسلمان شوی دا متو سره وعده کړی دو دا مې معاهده کړی دو